نو چې تی ویل کارغه ته نو کوشتي د چا سره کارغه ویل چې ته د کوشتي مې د ګونګي سره وبکه مسلات تو دوباره ډاکټر فکری سره یا الله د زمانه شچرګي باس تستروګه والا ما تا دي خندل به دغه ما تستروګه والا پوښوي شابس اللهم ربنا اوري الو ابګله دخل الكافر خوني یو دې زما خو رب شنه خدای تعالی به خسته بشری په نهي باندې شرموله دای نه خلاص ویو چې بیمار د کلمت به می علاج کی وي اسنه چې بل طبيب ته می محتاج دا خلم نه دانګي راوچی خاطر نشي خیر خو ما ته وینم کاسکر منده کوتاله در کوره نو دا اسکر به مره مونږ نشته دې ته خبره کوي دادګانو خوري جوړه کې سړی وي چې بیمار د کلمت به می علاج کی وي اسنه چې بل طبيب ته می محتاج لاس مې ونیسه زما د رنځ طبیب وي چې مرض زما د معلوموله شي که نه ځیګرخونه دا د غم خبرې پرېږده وي خوشحالۍ کې څه ویلی شي که نه نو سترګې به نری نری وروسته توروي زما ځکه چې ته مړه شومه یار به خبروي زما سترګې به نری نری وروسته توروي زما ځکه چې مړه شومه یار به راولئ زما سترګې به نری نری وروسته توروي زما ځکه چې ته مړه شومه یار به خبروي زما اشکال کم راورشي باکې نشته وي معشوقې د چا نه مخې او مروري ځیګرخون شاعره څنګه زړور دا قوې چې د سره د ښکلې د قلاګر ده ګرځېدلې نازولې ژلۍ په سالو پټه ګرځېدې سایې مې کړلې ژلۍ د قلاګر ده ګرځېدلې نازولې ژلۍ په سالو پټه ګرځېدلې سایې مې کړلې ژلۍ د قلاګر ده ګرځېدې په سر دې شال دی نه وای ځیګرخون چې صبح او شام مې درته سوال دی نه اوس مې د دره نه شلیکه مې پرېږدې ژلۍ د قلاګر ده ګرځېدلې نازولې ژلۍ په سالو پټه ګرځېدې سایې مې کړلې ژلۍ د قلاګر ده ګرځېدلې نازولې ژلۍ په سالو پټه ګرځېدې سایې مې کړلې ژلۍ ته چې سترګې تورې ما به ملنګ کړي په دسمال پاکوه جامې به رنګ هغه رنګ مې لا د سترګو تلی نه وي خورې جانه چې تېر نور د ګلاب رنګ که چې دا خوینا کې ځیګرخونه وي غمجن وایي منافقه به ډېر بدرنګ ګل چې خوشبویي نه لري رنګ نه لري ګل نه دی خپل چې د سختۍ کې کار نه شو هغه خپل ګل د ګنډېري ګوره چې څونه رنګ تازه لري وای شاعر پښتون چې دا بیقري څه اندازه لري وګوره شاعر غمجن یقین په کلمه لري